نن به مونږه د جیمیل اکاونټ جوړو. نو څنګه به جوړو؟ راځئ چې مونږه د جیمیل اکاونټ جوړ کړو. د ټولو نه مخکې مونږه جیمیل ته راشو. جیمیل به کلیک کړو. چې جیمیل باندې کلیک کړو نو دا آلریډي زما سره یو ایمیل جیمیل اکاونټ لاګین دی. نو مونږ به په دې باندې کلیک وکړو او بیا به په ایډ انادر اکاونټ باندې اوکې وکړو. چې په ایډ انادر اکاونټ نه بعد به په ګوګل باندې کلیک وکړو. یو دلته لیکلی شوي دي چې فارګاټ ایمیل او کریټ اکاونټ. نو موږ به په کریټ اکاونټ باندې اوکې وکړو. دلته بل اپشن راشي فار مای سیلف او ټو منیج مای بزنس. نو موږ به فار مای سیلف اوکې کړو. فار مای سیلف باندې اوکې شو. نو بیا فرست نیم موږ ته رالی. فرست نیم فار ایگزامپل زه ورکوم فرست نیم جیهان، لاست نیم زاده. اوکې شو. بیا به نیکسټ اوکې کړو. بیا بیسیک انفارمیشن انټر یور برډے اینډ جینډر. نو مونږه او دا چې کوم ډیټ اف برث خپل ورکړئ. نو په دې کې به مونږه میاشت ولیکو. فار ایگزامپل زه جولای لیکم. دلته به ډیټ ولیکو. فار ایگزامپل 02. دلته به ایر ولیکو 1995 او دلته به جینډر ولیکو. جینډر کې به میل ولیکو او بیا به نیکسټ وکړو. بیا دلته دا خپل چایس رالی. فار ایگزامپل زاده جیهان 51@gmail.com، جزاده 707@gmail.com، یا موږ په خپل خوښه باندې ځان له جیمیل جوړو. فار ایگزامپل زه په خپله خوښه باندې جوړوم. نو دلته به زه ولیکم جیهان زاده 11@gmail.com به نه لیکو. دا آلریډي لیک دی. ما وکې که نو آلریډي دا وایي چې د یوزر از ټیکن ټرای انادر. نو زه اوس بل لیکم. فار ایگزامپل 34,405,05. نیکسټ مې وکې که دا یې واخیسته. لکه مطلب په ګوګل کې چې مخکې داسې یو ډیجټ نه وي نو هغه به اکسپټ کوي. که چېرته وي نو بیا به تاسو په بل باندې ټرای کوئ او بل اکاونټ به پکې فګر به ورکوئ. نو اوس دلته اکسپټ شو. اوس به دلته زه فار ایگزامپل پاسورډ به ورکوم. داسې پاسورډ چې سټرانګ پاسورډ زه ورکوم زه به هیټ کوم. پاسورډ ورکوم. پاسورډ به تاسو ورکوئ او زه پاسورډ ورکوم او هیټ کوم. نیکسټ اوکې کوي. بیا به SIMN اوکې به کوي. جیهان زاده 3405 دا دی رالی. بیا به نیکسټ اوکې کوي. بیا به I agree اوکې کوي. زمونږ سره اکاونټ جوړ شو. نو اوس به مونږه په سیو آپشن وکړو. دا به آلریډي زمونږ سره سیو شي. چې زمونږ سره سیو شو. اوس زه واپس راځم. دا دی د ټولو نه لاندې چې کوم لیک دی جیهان زاده 3405 په دې باندې به زه کلیک وکړم. دا زمونږ سره جیمیل آی ډي جوړه شوه. جیمیل اکاونټ. د دې نه مونږ ایمیل هم شو کولی، فیسبوک اکاونټ هم پې شو جوړولی، یوټیوب هم پې شو جوړولی. نن د دې ورځې جیمیل اکاونټ جوړول. بل ویډیو پورې مال اجازت راکوئ. په بله ویډیو کې به انشاءالله یوټیوب چینل به څنګه جوړو، په یوټیوب باندې به ویډیو څنګه اپلوډ کوو، سټیپ بای سټیپ. د بلې ویډیو پورې مال اجازت راکوئ. د الله په امان.